ها موږ پرون جوړ کړو ډي بي ټیک شو نن به کوو انزرشن ټیک ده نو ډي بي دپاره خو ما کلاس جوړ کړو اوپ د آبجیکټ اورینټډ کنسپټ دی ټیک ده نو ما د فنکشن دپاره کلاس جوړ کړو اوس چې په کوم ځای کې هم زه سو فارمز هم جوړوم که نه بس زه به هلته کنیکشن آن کوم بس دې لیکلو ته ضرورت نشته ټیک ده اوس په راشم دلته به یو فنکشن جوړ کړم د انزرټ دپاره چې موږ ډیټا انزرټ کوو دا زه به فارم هم کولی شم په یو بټن باندې بیا هغه کوډینګ کې نو دلته به زه یو فنکشن جوړ کړم او هر ځای کې به زه بیا کال کوم نو څنګه به کال کوم هغې ته ګوره ټیک شو هلته کې چې ما پرون واغستو چې او بی جی نه سوري ډیم سی ایلس ایز ا نیو کلاس 1 خیال دی چې ما سی ایلس ډاټ ورکو نو دا ډیټابیس یې اټومیټیک راوچت کو دلته به زه اوس جوړ کړم ګوره فنکشن انزرټ ډیټا انزرټ دا نوم تار قسمه ورکولی شي ټیک ده چې کله موږ ډیټا انزرټ کوو د هغې دپاره کیوري د کیوري دا کیوریز چې کوم ده دا به تر ټکې بس دا یو کیوري دا چینج کېږي نه انزرټ انټو ټیبل په کوم ټیبل کې ته ډیټا انزرټ کې ټیک شو بیا به ورکې فیلډز پر ټیبل کې څه پراته دي ټیک شو که نه لکه مطلب نوم دی فادر نیم دی کنټیکټ ایډرس دی او بیا به ورکې ویلیوز مطلب د کوم ځای نه ته ډیټا دا ډیټا ته ورلیږي ویلیوز به موږ ورکوو دلته به زه 3 پیرامیټرز پاس کوم چې په هغې کې موږ ډیټا ورکوو ټیک شو دلته به زه ورکړم ګوره ټیبل نیم ایز ا سټرنګ چې دا به زه سټرنګ علم په ډبل کوډ کې به یې اخلم ټیک شو دویم به وایم فیلډز ایز ا سټرنګ دا به زه په ډبل کوډ کې علم سټرنګ ویلم ټیک شو بیا به علم چې ویلیوز ایز سټرنګ او دا به زه ایز ا سټرنګ اخلم کلیر دی ورسېرې دا ما صرف نوم ورکو او پیرامیټر مې 3 پاس کړه چې په دې کې به دا 3 شیزونه زه اخلم یو به ټیبل علم یو به فیلډ علم یو به ویلیوز اخلم ټیک شو د کیوري د پاس کېدو دپاره موږ څه کوو سی ایم ډي ما بره ډکلیئر کړي اسکیول کمانډ دا د خپل کمانډز دي ټیک شو که نه دلته به زه ورکړم ګوره کمانډ ټیکسټ اسکیول کمانډ دی که نه نو کمانډ ټیکسټ به زه ورکړم په دې کې ډبل کوډ کې به زه ولیکم انزرټ انټو انزرټ کا صحیح شو چرته انزرټ کا ډبل کوډ به ورکم او کنکټینیشن به یوز کوم چې په فیلډز کې ډیټا ور واچوه ټیبل لا باندې جوړ کړی ټیبل جوړوم ټیک شو چې فیلډز کې به ته ډیټا ورچې ما فیلډز بر اخیستی دی که نه هغه نوم ما دلته واغست سوري یار فیلډز نه ټیبل دی موږ په ټیبل کې ډیټا انزرټ کوو فیلډز کې خو نه انزرټ کوو که نه په ټیبل کې بیا دننه په فیلډز کې انزرټ کوو ټیک شو موږ وایو چې انزرټ انټو ټیبل نیم کلیر دی بیا به دلته په بریکټ کې واخلم فیلډز چې په ټیبل کې دننه فیلډز دي زما سره ټیک شو اخلم به اوس ښه او بیا په دې کې دننه ویلیوز دي ویلیوز ټیک شو دا به زه دلته وایم ویلیوز کلیر دی دا 3 سیزونه ما واخیستل ټیک شو اوس په دلته زه وایم چې سی ایم ډي ډاټ کنیکشن چې آن شي که نه سی ان ما ګوره سی ایم ډي کمانډ ټیکس دی کنیکشن ورله آن که سی ان کنیکشن دی ټیک شو زه به وایم چې کیوري ایگزیکیوټ کا سی ایم ډي ډاټ ایگزیکیوټ نان کیوري دا د خپل کمانډز دي ښه ټیک شو که نه او بیا به یوز کوم ریټرن یوز کوم چې را ورنې ختم شي فنکشن خامخا به زموږ سره ویلیو ریټرن کوي ټیک شو دلته به زه ورکړم سیو دا ما جوړ کړو فنکشن کلیر دی اوس ما ډیټابیس خو جوړ کړی خو دا ډیټا خو به زه چېرته انزرټ کوم که نه نو زه به راشم ګوره ټیبل ته سوري ډیټابیس ته او په ډیټابیس کې به زه جوړ کړم ټیبل زما سره نشته زه به نیو ټیبل کریټ کړم ټیک ده پوهېږې اوس په دلته راشم د هر یو ټیبل کې به زه به په هر یو ټیبل کې یو آی ډي اخلم آیډنټیفیکیشن پرایمري کی به موږ ګالو پرایمري کی مطلب چې په هغې کې به ډوپلیکیشن نه راځي ډوپلیکیشن مطلب دا دی چې ته په یو ځای کې داخله وکړې نو تاله خپل یو رول نمبر درکوي که نه چې په هغه رول نمبر به د بل کس ریکارډ ني نو دغه شان به زه هر یو ټیبل کې د یو آی ډي اخلم چې هلته بل ریکارډ ني هغه آی ډي به یونیک وي ټیک شو دلته به ګوره زه وایم آی ډي دا د دې کس آی ډي شو اوس دا به زه وایم نومیریک دا ډیټا ټایپس دی دا فیلډ دی آی ډي دا ډیټا ټایپ دی چې په دې فیلډ کې به ته کم ټایپ ډیټا سټور کې کم ټایپ ډیټا مطلب دا امیج پکې سټور کې کم ټایپ ډیټا مطلب دا نمبر ویلیو پکې شو کې سیو کې 0 to 9 ویلیو ډیټا ټایپ مطلب بل سټرنګ پکې سیو کې مطلب وارچار مطلب ABC 1 2 3 سلیش ډیش ټیک شو که نه یا ته پکې ډیټ شو کې ډیټ اینډ ټایم ټیک شو که نه نو دلته به ته هغه
دغه شو کې. اوس که ته یو کس وي چې زه صرف وارچار سیو کوم، وارچار مطلب د انګلیش 1 2 3 او سلیش فلیش. که ته یو کس وي چې نه زه به کې د اردو ویلیوم سیو کولی شم، د عربي هم سیو کولی شم، نو بیا به ان وارچار اخلي. د ان وارچار زه ورته یم چې نه زه په دې آی ډي کې زه نومیریک اخلم، ځکه چې دا خو آی ډي د 1 2 3 دی که نه، دا به زه نومیریک والم. بیا به زه والم نیم، نو نیم زما سره وارچار دی. که په اردو کې اخلئ نو دلته ان وارچار واخله، ان وارچار. غلط شوم، ان وارچار. ٹھیک شو که نه؟ خو دلته کې چې کوم دا 50 لیکلی دی 50، نو دا 50 دا دی که ستا صرف فرهاد نوم لیکي نو دا خو به انټر شي. او که ته لیکي چې محمد فرهاد خان فرام دیر اپر، نو بیا به نه سیو کېږي، سپیس پکې دومره نشته. نو دې له به زه را سپیس سیوا کړم، دا به زه 150 کړم. دا ته څومره سیوا کړې دومره پکې لینزي کوډ سیو کېږي. ورسېدې دلته دې ته مخامخ دا ډیش لیکلی شوی. ډیش ډیش مطلب دا دی که ته هلته په هغه ټیکسټ باکس څه ویلیو ور نه کې او صرف او کې ووې او خالي را لېږې، نو دلته به ام ټي راځي او لیکلی شوي وي نل ویلیو، چې په دې کې ته انزرشن نه دی کړی خو سیوینګ به کېږي. که دا زه دې نه دا ختم کړم او ته هلته ویلیو ور نه کړو په سیو دې کلیک کړه، نو ډایرکټ به درته ایرر شو کوي چې څه ویلیو ورکړه. پوهېږې په خبره؟ نو دا زما سره دې لپاره یوز کېږي. بیا د اف ډیش په نه یوز کې، سپیس په نه یوز کې، په ډیټابیس فیلډز کې انډرسکور به یوز کې. ټیک شو که نه؟ اف نیم یا به یو ځای نوم لیکې یا به انډرسکور یوز کې. ټیک شو؟ ان وارچار دا هم زه په اردو کې هم لیکلی شم. ټیک شو که نه؟ سپیس ورله سیوا کوه. کنټیکټ، نو کنټیکټ که ته صرف په نمبر کې ورکې خو نومیریک یوز کا. که ته وایې چې زه پکې سپیس یا ډیش ورکوم نو بیا وارچار یا ان وارچار یوز کا. ورسېدې دلته کې دی ایډرس زموږ سره لغونته غټي، دا به زه والم وارچار او سپیس به ورته کم 200. که ته اوس ډېر ورکې که نه چې وایي فرهاد خان فرام دیر اپر پلانکې پوسټ افیس دا، نو چې لږ ځای پکې غټي. ټیک شو؟ اوس ما واخیسته آی ډي آیډنټیفیکیشن دی. نو چې کله ته د الګ انزرشن کوې نو ته به اول لیکې 1 الګ په انزرټ کې، 2 الګ په انزرټ کې. که په 2 ورځې پس راغلی او ډیټابیس ته کېناستې نو تا نه خو به آی ډي هېرېږي چې ما څو کسان انزرټ کړي دي. نو زه به دې څه وکړم، زه به دا آټو نمبر به یې کړم. آټو نمبر مطلب دا دی چې دا په خپله باندې یو سیوا کېږي، دې کې ستا انزرټ کولو ته ضرورت نشته. زه به ډیټابیس دغه فیلډ باندې به زه کلیک کړم او زه به راشم دلته د دې پراپرټیز ته. په پراپرټیز کې به زه د آیډنټیفیکیشن آیډنټیټي سپیسیفیکیشن دا نو ده که نه، دا به زه یس کړم، ډبل کلیک پکم او دې باندې به زه ولګوم پرایمري کی یوز کېږي. چې تا نه څوک تپوس وکړي چې پرایمري کی څه ته وایي، نو ته به ورته وایې چې پرایمري کی دې ته وایي چې زموږ سره په یو ټیبل کې چې موږ په آی ډي باندې دا پرایمري کی ولګو، نو په هغې کې به بیا ډوپلیکیشن نه راځي. لکه یو پرې 1 انزرټ شو دوباره به 1 نه انزرټ کېږي. تا ته یو کس وایي چې موږ په آی ډي لګو نو په نیم ولې نه لګو، نو ته به ورته وایې چې فرهاد زما نوم دی، نو فرهاد خو بل کس هم راتلی شي. نو که زه پکې فرهاد یم او بل کس ته انزرټ کړی نو وایي به چې دا پکې شته لړي نه به انزرټ کېږي. او آی ډي چې کوم نه دا خو یو کس ته ځان له ساین کېږي که نه. ورسېدې نو دې لپاره موږ دا په آی ډي باندې ولګو. ښه دا به زه سیو کړم، دې له به زه ورکړم سټوډنټ انډرسکور انفو، د سټوډنټ انفارمیشن. ټیک شو؟ اسټډي دلته کې به دا موږ دا کلیر دی، دا نوم تار څه ورکولی شي. ټیک شو که نه؟ چې څه ته ورکې څه ته ورکې دا ما سیو کړو. ټیک شو که نه؟ فنکشن هم ما هلته جوړ کړی دی. دا ګوره فنکشن هم ما جوړ کړو او ډیټا او ټیبل مې هم جوړ کړو، دواړه وشو. اوس په راشم خپل فارم ته چې زه دا ډیټا او لینک هم ما جوړ کړی دی که نه، کنیکشن د دواړو په منځ کې. ټیک ده؟ نو زه به اوس راشم، زه به دلته اوس په دې بټن باندې انزرشن کوم. ګوره په دې بټن باندې به زه په دې بټن کار کوم که نه، په دې بټن باندې به زه ډبل کلیک کوم، بټن ایریا راغله، کنیکشن هم اوپن شوی ټیز ډي بي. ګوره ما آبجیکټ هم اخیستی ده کلاس دپاره. نو دا هر څه کلاس کې چې ته څه مخلی به ته د آبجیکټ په ترو باندې اکسس کې. زه چې ګوره ورکړم CLS او ډاټ، نو په دې کې چې ما څه اخیستي دواړه به راشي. یو پکې ما ډیټابیس فنکشن اخیستی، یو پکې ما د انزرټ ډیټا اخیستی. زه به راشم په انزرټ ډیټا باندې به کلیک کړم. ما ته به ډایرکټ آپشن نه شي چې په دې کې تا 3 شیزونه اخیستي دي. یو تا اخیستی ټیبل نیم، بل دې اخیستی فیلډ او بل دې اخیستی ویلیوز. ټیک ده؟ او دا سټرینګ دی. نو زه به دلته ګوره ورکړم اولنی ویلیو چې په کومه کې زه لګیم هغه به تورېږي، بلیک کېږي به. ټیک شو؟ ټیبل نیم دی، نو ټیبل نه ما نوم ورکړی دی سټوډنټ انډرسکور انفو، دا نوم مې ورکړی دی که نه. بیا ما ته وایي چې کاما ورکړه، که دا شوي که نور څه ني، نو کاما مې ورکړه ډایرکټ دې ته راوړی دی. ټیک ده؟ په دې کې اوس څه دي؟ نو په دې کې ما یو اخیستی نیم، بل مې اخیستی اف انډرسکور، دا هغه فیلډز دي ښه کوم چې ما ټیبل کې اخیستي.
اف انډرسکور نیم کنټیکټ او ایډریس کمپلیټ شو دا ما ته بوسوي کدا کمپلیټ شوی نو لاندې دی بل تر وړه ورسېدې اوس په دلته ګوره که کله زما سره وارچاري نو زه به اول لګوم سنګل کوټ بیا به لګوم ډبل کوټ بیا به لګوم اینډ ټیک شو خو په دې ځای کې ما ته مسله ښیي ولې مسله ښیي ما ته دغه رانغې لاندې هغه هیلپ مسله ځکه ښیي چې ما دلته د کامې په ځای باندې ډاټ ورکړی وګوره ټیک شو دلته به ورکړې کاما ورپکې سنګل کوټ ډبل کوټ او اینډ سوري دلته به یو ډبل کوټ ما پرېښي یو ډبل کوټ په زه بل ورکړم ټیک شو که نه خو سپیس ورغی په نیم کې به زه کوم ځای نه ویلیو راولم ما دلته ټکسټ باکسز اخیستي دي که نه زه به وایم چې د TT1 ویلیو راوچته کړه او دې نیم ته به یې واچوې ډاټ ټکسټ ټیک شو اینډ به واچوې ډبل کوټ ته اچولې هغه سر ته که نه دې سر ته به هم بند کړې او سنګل کوټ په هم بند کړي نه دا هر څه به بند کړې کاما به واچوې دویم به ورکړې چې فادر نیم ته به څه ورولې زه به وایم چې فادر نیم ته به ورولې TF نیم پوهېږې دا مالته په فام باندې اخیستي دي دا به زه اینډ لګوم ډبل کوټ او سنګل کوټ ان وارچار یا وارچار لپاره به سنګل کوټ لګې ښه په نومېري کې نو بیا به دا سنګل کوټ نه لګې صرف ډبل کوټ او اینډ به لګې ټیک شو دلته به زه ورکړم کنټیکټ TT کنټیکټ ډاټ ټکسټ ټیک شو ورسېدې پاتې شو ایډریس سنګل کوټ ډبل کوټ اینډ او TT ایډریس ډاټ ټکسټ ورسېدې دا وشو دا زما سره هغه ټیبل نوم شو دا زما سره فیلډز شو دا زما سره ویلیوز شو چې دا ویلیو به زه دې فیلډ ته په دې ټیبل کې ورولم او کنیکشن ما الریډي بره جوړ کړی چې په دې ډیټابیس کې پروت دی ورسېدې اوس راشه خپل فارم دې رن کوه ویې ګوره چې آیا انزرشن کېږي که نه کېږي دلته به ګوره زه ورکړم فرحات څه نوم یې دی معراج ګل دا نمبر دی ټیک شو هلته به ورکړم چې دیر اپر ټیک شو که نه اوکې که ومې و اوس راشه ټیبل دی چک کړه چې ډېټه راغلی که نه رایټ پې کلیک کا که ریکارډ پکې کمی خو ایډیټ 200 ریکارډ وو که سیوی نو 1000 ریکارډ وو ما سره خو یو ریکارډ دی 200 ووم چې ما ته پته ولګي دغه یاد لرې دا زما سره ریکارډ دلته راغی اوس زه ورته وایم چې کله دا ریکارډ انزرټ کړي نو ماته یو میسیج باکس شو که چې زما ریکارډ انزرټ شو ټیک ده نو دلته به یو میسیج شو ها دلته به ګوره زه یو سټایلش میسیج به شو کړم ټیک ده میسیج باکس ډاټ شو دلته به زه ورکړم چې یور ریکارډ سکسسفولي سیوډ دا ریکارډ سکسسفولي سیوډ شو ټیک شو دلته به دا ورکړي چې نوم دا هغه هیډینګ کې راځي دا ته اوس ښیم ټیک شو یا به کاما ورکړي نو دا آپشن به راشي اوکې والا آپشن پکې صرف ماته شو کا او دې کې دا دی چې ایکسکلیمیشن زه خوشحاله شوم ټیک ده زما ریکارډ سیو شو او دا ټیکسټ باکسز چې کوم دي که نه دا کلیر کړه چې زه پکې نیو انټري دوباره وکړم نو زه به درته ورکړم ګوره TT نیم ډاټ کلیر TTF name dot clear TT contact dot clear TT address dot clear ٹھیک شو اوس راشه ګوره ورته دلته به زه ورکړم احمد زه ګوره ټیب وم نو په ټیب باندې پکار چې سټپ بای سټپ راتلی نو نه راځي اوس راځي خیال لرې اول پکې سیو د ټوپ وایې خیال لرې که نه د ټیب انډیکس ور ټیک کوو ښه دلته به راشو احمد خان دلته به ورکړم فرعون لازمي نه ده چې ما ستا نوم لیکلي یار پیاور ټیک شو ورسېدې دا به ګوره سیو کړم ماته میسیج شو شو دا هغه ایکسکلیمیشن دی یور ریکارډ سکسسفولي سیوډ واشه دوباره پکې بل ریکارډ ورکوه بل ورکوه بیا چې راځي ډیټابیس کې ریفرش بیا به سیو خو به شي که نه ګوره ورته وقار خان ټیک شو مختیار ټیک شو دا راغی دلته به ورکړم مردان ټیک شو که نه سیو شو بیا راشه دلته ورکړه خامد خان
کمال ٹھیک شو دا ورکا مردان زه صرف سیو کوم ښه ما لا ټیبل نه دی چک کړی دلته ورکوم جمال دلته ورکم علي باجوړ ٹھیک شو درې مې سیو کړل اوس یې ټیبل کې چک کړه دا ریفریش کا ٹھیک شو کنه دا اینه هغه ایډي چې کوم د خپل انکریمنٹ کیږي او دا زه انسرټ کوم ٹھیک شو کنه ټیب انډیکس ټاپ وخی سیو بٹن تھا ټیب انډیکس په ځای چک کم ټیب انډیکس په ولا ورکم چې دا سیو د ټاپ نه وي چې سټپ بای سټپ راځي ټیک ده دلته به راشم په دې اولنی ټیب انډیکس له به زه ورکم 1 چې دا 1 نه به سٹارټ اخلي ټیک ده دا ګور ټیب انډیکس دا خو 1 دی کنه دلته به راشم دا څه شی 4 دی نو 4 نه دا 2 پکړه کوي په دویم دی دا به 2 کې دا به 3 کې دا به 4 کې دا به 5 کې دا 2 نمبر او دا به 5 ٹھیک شو او زه ورته هم چې کله زه دا فارم لوډ کوم کنه نو کرسر بلینکینګ نه کوي هغه ډایرکټ په نیم کې کیږي کنه خیال لري کنه نو چې کله د فارم لوډ کوم نو په فارم باندې به زه پاسه کلیک کوم خیال لري د دې ډیټابیس لاندې به زه ولیکم ټي ټي نیم دی کنه ولنه ډاټ فوکس ته په دې کې فوکس کیږي ٹھیک شو او چې کله زه په سیو کلیک کوم نو بیا بل خو مزه ډایرکټ فوکس دلته راولا صحیح ده دلته به راشم بیا دا فوکس دلته کوم چې څنګه کلیر شو واپس دلته ودانګا ٹھیک شو اوس ورته ګور دلته ها ٹھیک شو کنه دلته به زور کم ګوره اجمل جمال ډایرکټ روان دي ښکته خیال لري اشاور بیا دلته زور کم گوهر اجازه اشاور ٹھیک شو کنه اوس که زور ته وایم چې یار زه د اډریس ولیکم نو زه سیو ته سره راځم او چې په انټر کلیک کوم نو ډایرکټ سیو کوه کنه لکه ګوره زه دلته رالم نو چې په دې ځای کې زه په انټر کلیک کوم زه سیو ته سره راځم خو چې انټر کوم نو سیو کوی کنه پوه نه شوې لکه ګوره زه دلته کې نوم ولیکم اسد ولیکم ٹھیک شو خان ولیکم دلته راشم نو چې دلته کې دې لیکلو کوم نو زه واپس راځم او سیو ته راکوزېږم نو سیو ته سره راکوزېږم خو چې ډایرکټ به دا اخرنی فیلډ دی چې په دې کې په انټر کلیک کوم نو سیو کوی کنه ٹھیک شو کنه نو زه به دلته راشم زه به ګوره هم په دې ټیکس باکس باندې به راشم هم په دې ټیکس باکس دلته به راشم کمنټ د ایونټس ته په ایونټ کې به زه راشم ګوره کی ډاون ته دې ته ګوره غور کوه کی ډاون ٹھیک شو کنه د دې ټیکس باکس کی ډاون ته رالم ځکه چې په دې کې به زه انټر وایم نو چې په دې کې کی ډاون باندې زه کلیک کوم ٹھیک شو نو هم دا کوډ نه دی هم دا کوډ به زه راوالم کاپي به کوم او دلته به زه لیکم ګوره اف ای ډاټ کله زه په یو بټن کې یا په یو کنټرول کې کوډ کوم دلته ای لیکو ټیک ده ای به لیکي ای ډاټ کی کوډ equal to keys dot enter که چې دا په انټر باندې کلیک کوم که په انټر کلیک کوم دلته نو ته به راشي هم دقه کار به په دې انټر وکړې هم اکه کار نو ګوره سیو بټن ته مه راځه ډایرکټ انټر وخه ګوره فوکس راغی زه ورکوم ګوره ریحان خان ٹھیک شو او دلته به څه خورشید خان ټیک شو دا مې ورکړه او اډرس ورکړم دیر نو چې دیر ورکړم نو سیو ته ډوکوزېږم انټر وه ودرېده د سیو ته رانلم او چې اوکې که نو بس ډایرکټ ستا ریکارډ سیو شه او دلته راشه او ستا ریکارډ چک کړه کلیر دی زم ورپسې ټیک شو که نه څو ورسېدې دا زموږ سره